الرحیم مرګرو دا زمونږه اتمه ویډیو ده او په دې کې موږ وایو چې کانسټنټ څه ته وایي کانسټنټ څه ته وایي a value which is fixed and cannot change during program execution is called constant هغه ویلیو ته ویل کېږي چې کوم ویلیو څه کېږي موږ سره فکس وي او څه کېږي د پروګرام په ټایم کې نه چینج کېږي موږ سره هغې ته ویل کېږي constant are expression داسې د موږ سره expression ته هم وایو څه چې expression به موږ وایو چې expression څه ته وایي دا به زه را روانه ویډیو کې تاسو ته وایم which have fixed value دا موږ سره یو fixed value دا موږ سره نه چینج کېږي constant are generally categorized into lateral لکه مطلب دا شو چې a نه z پورې دا موږ سره یو a نه z پورې دا موږ lateral وایو boolean true false boolean څه ته وایي boolean وایو true false ته وایو صحیح او غلط بیا د دې موږ سره یو څو ټایپس دي هغه موږ وایو there are two type of constant numeric constant ته او بل موږ سره non numeric constant دا څه ته وایي دا مو وایو numeric constant څه ته وایي it consists positive and negative numbers چې کوم کې موږ سره negative او positive numbers وي لکه تاسو کده شي دا 200 وګورئ 200 شو -200 -300 بیا 150 20 etc دا موږ سره negative positive number موږ اخیستل څه شو مرګرو it has two subtypes د دې موږ سره یو دوا types دي subtypes دي کې دنه اکم ته دی integer constant دی او بل موږ سره floating constant دی integer constant څه دا وایو integer constant څه دا وایو integer constant چې کوم دی موږ it consists all number which does not have decimal point چې کوم کې موږ سره point پکې نه وي decimal point پکې نه وي کاما پکې نه وي ډاټ ورته وایي ښه کاما ورته وایي چې هر څه ورته وایي هغه چې پکې نه هغه ته موږ سره integer ورته وایو هغه 20 وي 30 وي 100 وي 1000 وي چې هر څه وي هغه ته موږ سره integer constant ورته وایو بیا پس راځي floating constant څه د ویل کی it consists number that have decimal point چې کوم کې موږ سره کاما وي نو هغه ته موږ سره وایو هغه ته موږ floating constant وایو it consists number that have decimal point چې کوم کې موږ سره decimal point پکې وي لکه مطلب داسي 3.45 یا 20.5 داسي یا داسي 1.234 داسي څه شو زدا تاسو پریکټیکل کوم چې تاسو پریکټیکل کې دا او پیژنئ څه شو مرګرو پریکټیکل کې تاسو وګورئ موږ سره چې کوم دی numeric constant موږ څه ته وایو numeric constant دې کې په نیو integer constant باقي integer constant شو دینه پس integer چې کوم څه کو صرف end باندې کو integer پورا سپیلنګ باندې کو صرف او صرف end باندې کو دا کمپایلر په خپل پیجنی دینه پس زه د نیکو مارکس نو لیکلو او څه وکړم دته ویلیو اساین کوم ویلیو ورته واچو ما ته 20 واچولا او دا ما سو کو سی آوټ وکړو دا تاسو کدی شي بس کوم باندې مال سو کی 20 مال راغو تاسو کدی شي دینه پس دا هم سره integer شو دینه پس بیا راځي floating څه د ویل کی floating په پوینټ کې چې کوم وي سره زدا سو کوم دا انټا په کوم دی په float اچوما float مو واچولو وو په پلا چې کوم دی غاډم شو بولډ شو یا تاسو کدی شي یا نو اومغه صحیح دی یا وځو سو کوم دا 20 نو وځو کوم 0.5 مې دینه جوړ کړه سو چې دا موږ سره په floating کې شو تاسو کدی شو زه آرام کوم دا وګورئ دا وګور دا موږ سره 0.5 موږ راغی دا موږ سره په floating کې و floating constant دی ته ویل کیږي څه شو مرګرو دلته برابر تاسو کوم دلته برابر تاسو floating ورته لیکم چې تاسو آسانه شي floating constant ورته لیکل دا موږ صحیح د دې یو دا سب ټایپس دي موږ سره بیا دینه پس راځي چې numeric non numeric constant موږ څه دا وایو non numeric constant موږ وایو it consists character چې کوم سي character وي a b داسې ځان له بیل character دی a بیل character دی b ځان له a ځان له بیل character دا او b ځان له بیل character دی it have two subtypes اوس دې کې بیا نور موږ سره subtypes دي
character constant موږ څه ته وایو consider single character that is enclosed in single quote چې کوم سره په single quote کې موږ بند کو نو هغه ته موږ څه وایو هغه ته موږ character constant ورته وایو لکه تاسو دا کته شي دا وګورئ a شو s ته s موږ څه دا موږ سره په single quote کې بند دي دا موږ څه وایو دا موږ character constant وایو چې په single quote کې بند دي دا اته څه کته شي دا وګورئ نسی دا موږ سره کریکټ دا پریکټیکل تاسو کوم چې دا موږ څه دا وایي شو زدا کمنټ کوم او دینه مکه زم مکه تاسو کار کوم اوس کریکټر موږ څه دا وایو زدا بیخي په کومه دا ورته نون نومریک ورته لیکم چې تاسو ته اسانه شي نون نومریک کانسټنټ دا مو لیکلو دینه بس character constant character के CHR बनी गई पूरा स्पेलिंग बनने लिखी दिन बस character के जरूरत है लिखम छे वर्ड सिर्फ यो टके देगा ना हम सिर्फ सो को यो वर्ड नहीं लिखलो इतना बसो हम असाइन बकम पड़ता तो बस सिंगल कोड की एक तमा एस मु लिखलो दा मु सिर्फ और सिर्फ सरा की एस पर आ गई दा बसो को दावा प्रिंट टू सी आउट बोलो तो लिखो सी आउट की बोल तो वर्ड में मजदूरी करूं सिंगल वेरिएबल ने भी आगे से ऑपरेंड किंता सूरत लिखी से शो मर करूं देना बस जार को मयो अदा सुकते ही बस में मानते कि दवा मुले सिर्फ सो को ऐसे राजा राखो देना बस जजमा बला खबर आ सदा बला मुसरा स्ट्रिंग कांस्टेंट मुसता वायु it consists that sequence of character that is enclosed in double quote چې کوم سی په ډبل کوټ کې مرګرو ماته یو خبر را ترایا ده شو خطا سدینه پہله ویډیو نی کتی 1 نمبر لیکچر هغه کې چې کوم دې مان یو میسټیک شوی وو هغه کې چې کوم دې ما بګي میسټیک څه کړو تاسو سفر هم پته ولګي هغه چې کوم دې ما د انټیجر په دې چې کوم دې انټیجر مورته لیکلو او اساین کړي مورته چې کوم دې دا سټرینګ ویلیو وا نو په دې ودې مال ایرر را کړی وې نو تاسو هغه ګورئ تاسو خپل اندازه ورته شي چې دا مونږ وړي لګو نومریک او نون نومریک فرق مونږ وړي کو نو تاسو خپل ورته اندازو چې یاره دا مسله ده نو زرا سمایو it consists that sequence of character that is enclosed in double quote چې کوم سره په double quote کې هغه ته موږ یو string constant ورته وایو لکه تاسو ځکه ته شي ما سات لیکلې ده سات ان په double quote کې به بند کړي دي بیا 1 2 3 4 دا مې په double quote کې بند کړي دا ځان string ده دا ځان string ده بیا دینه پس راځي په دغه خبر سره maximum length of string is 256 character دې کې موږ دوه character په څه کولې شو سیف کولې شو اوس साथ के खबरों को गुरु s दा जान ले यो कैरेक्टर दे a जान ले बेल कैरेक्टर दे बले a जान ले बेल कैरेक्टर दे d जान ले बेल कैरेक्टर दे सही शो नु देखे मुंग सोना कैरेक्टर स्टोर कोले छु देखे मुंगा 256 कैरेक्टर पके अचोले छु जरा ना तो सब प्रैक्टिकल कम से दाम से दवायो ने सो कम देना बदा अब कम कैरेक्टर बाबा कम दे बदे स्ट्रिंग करती आंदा आसान ही लगा जब सो कम जनता मता स्ट्रिंग को पूरे लिखे स्ट्रिंग में पूरे स्पेलिंग लिखी और तो देना सो को दाव देना आपको डबल कोड के ओवर था साथ में और तू लिख लो उधर सीधा हम सारा सर्वर कैरेक्टर पर दिखूं वाच बोले उस दा प्रिंट कॉम दूसरे की मतलब एक जा रहा कहीं साथ करा था प्रिंट की तो सुकते चाहिए दव करा मुझे तो सो एरर था खेम चर दा उस तरह स्ट्रिंग दा सो कमा स्ट्रिंग तो कमा ची सिंगल कोड की वर्त साथ लिख नो दा हम एरर हो दा सोच के राजी का ची तो डबल की नहीं तो सिंगल की नहीं लिखी और बताऊं एरर राखे दा सुकते ची को जरा रन कम दव कर जी होनी हो वली ची अल्टा वर दासर की खबर दावा ची दाम स्ट्रिंग चोले दे पदे वजे मूल सपोलो एरर राखो फजदा करेक्टर हमको दावस की मूल एरर राखे वले या एरर राने की राला वो सिर्फ यो कैरेक्टर बात शो गई सिर्फ एस बरात चुके ता सुका देशी तस तो मोबाइल करना ये डी वली सिर्फ शो दाम सगळे दे मुसरा सिर्फ आखिरी चिकम डिजिटली आगा मुसरा शो गई दादा सुलान दी कदम चाहिए दवर हमले वार्निंग राखो दादा ओ कई प्रैक्टिकल दोस्त तो डेरा मजा दर की दर डेरा मजा वर के हम चिदा एरर दर की दर और ती हल की नागा बेल फन कई से शुमर करो नो बजो वीडियो दलता बस को मयो और नोर बिया इंशाल्लाह भले वीडियो की गप लगाओ